مننه. ايه زرت اوس خبره وكم كشك ولي ولاد لو دلي وادر الوس بي ويلي تلت براي راس دلت ويچ ولي ولاند ولا لري دير سنگليم والله سنگليم قسم ما كاني لاري قسم په خدي چ ني لرم ستي زه ده بي په سلام ماني وجيني نمبر را راکي قسم ده کس دروغه ملا لاله مرور جان هلته مي وتي ولادر دي ملا لاله راکي يو نمبر را راکي شا نمبر دي وخت بیا کنه هغه ته ویل ما سره نشته دی وادر دي وېسد لګي سکال جوړو مګي سکال جوړ کو بي خبري مو کلی ولکه سړی ولی ونی پیدا کی لګي خبري وسه مړه دا خلک به دوکومنټو کې سادیا سادیا ولی لیکي هغه کونه راکي مال چټي مړه سادیا زڅ سمواله کا هو ګایز بلانو والا ډبل ګایز ډبل کلاس ګای سادیا صرف تاسو دمه کې دلته ما سره خبري کوي نور ما غیم نه نا پس شوی ویډیو کالم کوي خو کالا ویډیو کال وا دی ورو ولکم کړي وسه پوری اے جی نه ته شخصي نمبر لري ها بلا ته شخصي نمبر لري شخصي نمبر مطلب ذاتی نمبر ذاتی نمبر نه د مور پلار دی مراله خپل درته یادو ماستا وفا لا دی یار سلامونه ولی تاسو ته ما انبوکس میسج کړیو تاسو نه سین اورا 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 بابا زه کو انبوکس کې میسج نه قربان برو لوف یو ماي برادر لوف یو او ګوره هو قربان برو آی کینګ دا غدر علی ګله لوف یو ماي برو ما تاسو ته میسج کړیو یار لوف یو برادر قربان ما تاسو ته لیکو یار السلام علیکم سنگ ایم ولی اللہ بیا مې تاسو ته یو آی ډی شیر کړم تاسو ته ویل ځوګی باندې لایف راځم دا خبر څه زه دي څه زه لوکم نا بیره بار دې در باندې دا وکړ ولی ولا دې په ځای دوه دوه در مړه دا دې لای پونه جنہ کوي زما سره شخصي کې کونه راکې شي کوي را سره شخصي څه توي شخصي چا توي یا چر پروایډ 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 نو پرایویټ پرایویټ کیا یار سارا وای پرایویټ سے یار تا ودا لاندې خپل څنګه وبکې خو تم کی ورا ونی سکنه نه پوښتنه او دا په خپل راډیو کې کومه مالو وستې نه مسته نه زنه راځو راځه راشه قسم په خدای دا باندې کټ کوم راشه لا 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 ساره ور وځه دا نه راځي دا زمي خو نه سم بیا راځي مانو ربي سا اے دې په لګه وګوره ماشاءالله ما بل الله دا نه چوزو راشي نه نه سوت راشي څه دې وکړ دې راشه ما پر سي راشه دونه څه ختم کوم ما سم خرڅه مخم پټې مړه څنګه یې خیم ته وایې ته سمې خي زه خو خیمه شخصي مخسي لمبر لري نه یار ته اوس دې ته وګورې ما کوم د سړي نو داخته کې او باسي د کټا جنې سره زمينه نشم کولې بیا نه نه ولي ونه دا د سپیشل مانو لګه پاسه کې نو اوکي ولي لاس دا کې نو ما خیر دا لګه ځنه دا شي ټوپې وځه دا کې ما اشاره کوي سبا کو اشاره کوي کې نو ها څنګه چل کلیوالی خیم زه خو بولی پرته وم درو بولی رښتیا وایم منګ دا کوم کرته ویلی وادر چې تا پرته نه خو څه سړی پروتی نو څه شی وکی یار مطلب کور کارونه ډیر زیات وږي دلا سبې ما وی ویلی ولا را سر لای در دی یم ما وکا ته دې زرا تکړه وا دا دې کور ما خبرې کې نو دی وارد درا منډي دی یا یا ته شرم ای وا دې ګاس ما تعالو کو دې خو څه در کوم ته غلې شمړه ګاس ما خیر درا بس مې قبول دې دې قبول دې خو نن قبول کا کنه مړه ته په انسان باندې سي شاټو لې کنه هیڅ خبر هم شته ما استاد دې هیڅ کاټو نه مړه ته هوکینګ یې کنا ها اے کلیوالی ستا واتس اپ شته سنیک چپ تا و دا م سنیک چپ لري تا پاسه تا و د کلی ته دوه بچي ها ځه سنو ويم ها ځه سنو ها دا له پنیشمنت ورکا کیسه راته وایا هغه مړ دی کنا تا په رښتینی مړ کړه د خود به مړی ولا ارکه بازار یم پاتم زو وسو یم دبل نو نو لا مو د مخکي ای تا دې خو یو چیرته ما نه دی مړ کړي چیرته دې اغه زړه هټ اٹیک شو یو نو ته چې د نورو سره خبرې کې د زړه هټ اٹیک څه کې د کوناټو هټ اٹیک به پیراځي یا څه
صبر ها تا خو واده نه دی کړی، بس هغه دواړه لاړې، ما او تا خبرې کوم، واده خو دې نه دی کړی. ته سړی لور چته ځه ولی خبرې ولی زما ایډیا ما تاسو فالو کړې بټ یو ډید ناټ فالو. اخلاق سره دا نه ښایسته نه خایتا د چې لپاره کې ناول درې دانې دی، یو ځای کې ناول ورو مساق د فاره دو د یو کور چې د درې را وادي شي، ما دې خوده و د ټول غم بد یا خو دې خو تاسو ولې ولا جود بد یو بو بشي تاسو په سمه يم شکل وي وادر چې یو کټ سره یو پرته بل سره ته بل او دا واس کوي ولې ولا خمار بچي لا دا مار بده مونږ نه پوره نشي یا دا چلو ولی کله کده مچ بیا کو نه ورکی لاس بسوله وخت دا څه کی کنه چې یو کو نه درې و دې شي یو کو نه درې و د تن نشي ویلا ولی الله دې وکي لا او که بس مرمن پر شپه دا دا دروازه دا دی وای و کی ته ستاندې نور شه کوند ته غلی شه کومه وا کوند دا ولی ولا ولی کوند کومه وا ولی کاغلی کی کوم تا دروازه دا خپل خوا کی کنه ودا ولی پړ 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 ډیر کی جنه ته نه دا ته کیسه چینجه ری دا جینې نه دا د دې دوه بچی دی په دې وچ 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 ټوب کې دوه بچی راوړي امیرا پاوډ قسم نه مزي دوبې کې تاسو وکړه الله دې ما وای دوبې ته دروست لیکي راش الله درا والا والا کې مې چې کړي تو فرانس کې او زه اوس فرانس کې یو منډه مې تشناب ته یو مې دلته یوا دی ورینه یو چې شي وی یو منډه په ټوایلیټ کې ودل تل ولی په ټوایلیټ کې وادرې د سړې مامو کې دلته وادرې تاسو سره خبرې وکړي نو دل نور چرته لاړ شم په مام کې څه کوي چې مام ته لاړ شم دا څه چې په خو یې دی خو یې دا دا خو دی خو ای جی نه ای ته د سړې لور شته غلې شته څنګه خیم ته ای ته څنګه ای خی زولې دې تاسو سړي لور نه کارم یې کنه تاسو واده کړې مړه دا واده کړي سر څه خبرې کوم پلیز ها لکه تاسو ها خبرې او کوي بیا یس یس اف کورس تا دې وستر کوم نه پټيږي ای ولې اف کورس وایا ځواب ورکړه دای وستر کې دی ولې پټيږي دای وستر کې مې کو نه شوې ده کنه پته لګي اے تړي شا بیا د سمو عین مرا خبر نه ګورې کینګ ته د سی خبرې مکه ها کینګ نه ده کینګ خو تاسو وادرې د سړګې ده سړګې دا کینګ په کله کینګ کیږي نو چې تاسو سره مینه محبت بس یو کیږي نو کینګ په تاسو د زبانې م کینګ نشي کېده مینه محبت ورته کېده شي جوخت غاړې او محبت ور سره د نږدې نه خون کوي کینګ له احترام ورکې کینګ ته ویډیو کال زنګ ووي کینګ مودل ته وادرې مګې ته وای ټول ته وای سمه ده سمه ده وای کنټرول دوستان زه په قران کې تنګ ما خیر دی وجه نه برا پیدا ولا دا ما سر په شخصي کې ولا دا دلته دلته خبرې کوي څه شخصي کې جنای غواړم اے جنہ کو کمای ود سړی لور چا مینا نه کوي تاسو ته ما ته زنګ وای اے سړی لور دا ده دا مانوس دا دا چې ټرک ټوپې اچ ولې دا سر دې هو کا کنه غټ سړی Love you, bro. Bas, bas, kurban, bro. ولی اللہ تم کتنے اچھے ہو اڈے انگلش دیوز دا کڑیا
Yeah, speaking English, no problem. Ara bebisi. Da, bani mi urcă, bani mi urcă, cingeri nu. Da, mami urcă va. Mami urcă va, dar o spagani. Ei, tu bani. Cada că tău vala serion berion nu se cada că. Are. Tău vala serion. Zi, iar zma apel TikTok account și ta Nimra Khan. Valila, tu ești prea. Nimra Manu tata ID share kari da paghi ban aga Snapchat ya di TikTok pre Snapchat ya tu sta pa ID se so kum pa ID khudal tam ma sar ta khabari ka wala shi Snapchat aha sida da gap ta war sal ga khwan khal ko pe wakh sada ch khal kisa da bro shukr da zaman ga tol yow sharik yow mang run yow har insan zra lari Nu zic că n-ar insan să răbătă mânda che. Da. Zic de dunia, jahan stări gine e ma. Ma ta pata zice că la khabari ki. Da, te singi pata. Da, bă, la vreo zi video call khabari dreamer să răcui. Dreamer? Dreamer? Dreamer cum vei? Ne pe geni. Sleeping? Na, sleeping e sirf sleeping cum. Ola, e cât de ori de căsăn pe care din cisă snap lari cu ravi de că da că cel la ta ke. Da, de că că na, de gulchahot jetka la gali da. Iară fășa bătut. E mură plaram joan de ri? Alhamdulillah. Nu, dangi mangi o tărnășa ce tăvi nisi. Zei mă gândesc, văd că randa unii să mă bătămisă. Mă bătămisă. Vă leu la, enjoy vă că mă brother. Mă bătămisă. Vă leu la, enjoy vă că mă brother. Acum, iar da, văd că pe ne-am văzut. Vă leu la, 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 نه کارک دسی غلی نه زو قسم ما خودی لگه تا شو دست چینی ولیو اگه شاید لگی پرتی